بسم الله الرحمن الرحیم ګران عزتمن دو نواز منګل ما او زمونږ دغه خبرونه چې تاسو ګورئ دا د حیات آباد جاس چوک ته او د اکسایز د پولیس دغه ځوانان چې تاسو وینئ تاسو ګورئ چې دا اکسایز پولیس په موجوده وخت کې د نارکوټکس کم چې زمونږ دا د مرګ سوداګر دي زمونږ نوی کل زمونږ ځوانان دغه د منشیاتو تباه ورباد کړو او د دې په هکله باندې د اکسایز پولیس چې کم دغه د پراګرس دا د چانه پټ پناه نه دی یو ډېر د خوشاین خبره چې کم کسان دي ونیسي او هغې کم انوستیګیشن وشي ډېرو لپه کې مونږ ګورو چې کې سزاګانې میلاویږي او بس دا به وایم چې کریډیټ ګوز ټو د دې انوستیګیشن او د دې د ټیمو دا د دې نوید صاحب دی د دې کم افسر دی نن د دې ناکهبندي ده جنرل چیکنګ دی نارکوټکس حوالې سره این سی بي سره نور معلومات د دې نه اخلو چې د دې نن کومه د اکټیویټیز ده دا د سا حوالې سره سره ډېره زیاته مننه هسې خو چې ستاسو کوم دا ټیم دی کوم اکټیویټیز دي هلې ځلې دي هغه مونږ ګورو د چانه پټ پناه نه دي د ستاینې وړ دي مطلب نارکوټکس دی دا خو زمونږ د نوي نسل نوی کل تباه ورباد شو بم بلاسټنګ ځوانان نوی کل تباه نه کړو څونه چې دی تباه کړو نن ستاسو کوم د اکټیویټیز دا د حوالې سره مو او لږ مختصر خپل تعارف هم زما نوم سید نوی جمال دی زه د اکسایز انټیلیجنس بیرو انچارج یم کی پی کې او دا زموږ جوینټ ناګبندي ده د اکسایز انټیلیجنس او اکسایز پولیس سټیشن پېښور چې کوم نفلي زموږ ریپورټ کړی ده او جنرال کې ګراوند دی ایلیګل ویکلز او نارکوټکس او څومره چې د اعتبار دي چوک کې موږ دا وخت په مختلف ځایونو کې موږ سیکشنو کې دا نه باندې کوو په ټول خار کې او ان اوټ شي موټر وی به شي دا رنګ روډ کوم ځای کې شو دا شو دا غدې کې موږ د ګاډو سرچ مکمل کوو کم ایلیګل ګاډي دي کم طرف ګاډي دي هغه چې کیږي په کې سیس دي هغه چې کیږي دا کوم چې کیږي او نن کا سټپټ ګاډي کم مخ ترازي یا چې ایلیګل نمبر پلیټ لګولې دي امني سو بندو سرکاري تعویل کړو او پروسس ته شروع اسی خو ستاسو ډیوټي ډیر غران د منشيات ولا لچلا سوي د تاسو لپاره مينه درځي کنه دا د تختي دا تیر هفته کې مو زموږ یو کوشش دی چې زموږ سب انسپکټر دی نه هغه په کې درې ځکه فریکچر هغه لاس کې او الله بچلې دي زموږ یو موبایل کار د تبا شوی دی پکې او قسم غره شوړې دي نو لیک پر سره زي مطلب دا نارکوټکس ولا کم چې دا نیول دي د نیول ډیر غران دي دا مر سلو به کول دي نو په اشاره وتريږي نه پر ازو وتريږي دا غاډي پته نشته مونږ چې خلکو لخکاره شي فایرینګ کوي فایرینګ کوي غاړي وای خلک وای ارس کوي صحیح دا څنګه چې بس په ناګه باندې مولا اشاره وکړه او دی به دغه شي مطلب دا تاس بدل ته هو د عمل کې لگا بس قانون دی خو لگا داخله کې لیمټیشن نه مني او مزمت هم کوي او د عمل تبا دي خلکو کو زمونږ نوی کل دي تبا کو دا څومره یونیورسيټي دا سټوډنټ سټوډنټ وړا لکان دي 2200 په 400 په دغه باندې راولي هیرن باندې نو دې سخت کړ ډاون دی او ان شاء الله دا مسلسل جاری او وقت په وخت زموږ تاسو مو پروګرس نو خبرې کې کاروي صحیح څو پېښور کې کیږي او تاسو رپورټ کیږي مبا کې دا او خپل محنت کوم زموږ علاقان خو ډېر خلاص لګي خپل محنت کوي کوم د دې فرض کوم فرض دي خو شلو به سره انجام کوي صحیح دا تاسو سره کله دا سره لسی موږ سره سلیکشن دی په کې ویزه ته مو کې په روټ کې دا ستاسو سونه وخت نه سره دغه داغه اکټیویټی چې کوم دا شروع ده دا بس ته مو پوری دا زموږ جنرال په 3 غنټې یو ځای کې دا ناګه باندې سبب بیا کې شپه ځای کې بل ځای کې وو په موږ کو شیډول ټایمینګ باندې بدلی ضروري نشه ماخامي ټیک دا سار د 4 بجو نه پنګول ټایم کې شي اذان ټایم کې او دا لیټ هم کې دي شي مختلف ټایمونه موږ دی لورو مختلف روټس کنه کوم کوم خلکو کې دا احساس شي غلط شي په ملک نه ګرځي صحیح صحیح ګلمي کو سر تاسو ایس ایچ او ایکسایز پولیس سټیشن تاسو دلته په دغه ناکه باندې ولاړې سبو ویل غواړي بس موږ لګیا یو د ملک لپاره د قوم لپاره د دې خدمت لپاره په دې کې لکه څنګه بچا سي بوي چې مطلب چې څومره الیګل کپاغي کې وېهیکلز دي کپاغي کې منشيات دي کپاغي کې حتی ایون د خپل لکان چې دي بلیک شیشه
چې څومره سیزونه لکه کرائم ریلیټډ نن سبا ته وینې چې مطلب الیګل ویکل چې دی هغه په سوسایډ بمبنګ کې استعمالیږي هغه په سنیچنګ کې نن سبا موبایل سټریټ کرائم چې دی هغه ډېر زیات دي په هغې کې موټر سایکلس وغیرہ حساب ټول چې دي په دې باندې بوګس نمبر پلیټس لګېدلي یا هغه د غلا اوس هم یو ګاډي هلته ونیولو نو مطلب بلکې دوه ګاډي مونږ سیز کړل یو خو مونږ بوتلو ویرا اوس ته بل هلته کې ولاړ دی هغه د پنجاب نه راپټ شوی دی نو دغه ټایپ ته سیزونه چې دم پکې ریکوري نن غ کې وشو دا بالکل یو کامیابی ده نو مونږ د وقتاً فوقتاً به انشاءالله اسپیشلی حیات آباد پوش ایریا چې کومه ده کې په هغې باندې مونږ ډېر زیات فوکس کړی دی په سیټي باندې مونږ فوکس کړی ده ځای په ځای به انشاءالله دا ګرینډ چیکنګ چې دی دا مونږ چې دا پلان کړی دی دا بکیږي ان شاء الله نوی صاحب خلکو نه ګاډیم پټ شي کنه لګه کار لفټینګ شي نو هغه هم بیا داسې نه بندې کې ډېره زیاته فائدې بینیفیټ څنګه چې اوس ایس ایچ او سی ویل دي کې مونږ دوه ګاډۍ که یو نیم ریکور شو دا مونږ یو تفت ګاډۍ دی نه پټ شوی ګاډۍ او هغې باندې فایر دی هغه پکې یو ریکور شو یو پکې بل یو بل ګاډۍ مونږ ولې دا بینیفیټ شو یو کامیابی سرکاري نان کسٹم پیډ دی او سرکاري نمبر پلی کېدلې کری هغه مونږ نیو بوم ته تاڼه کې بس شروع یو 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 ان سی پی گاڑی مطلب سخت را روان دی بالکل او هغه باندې کار بکیږي برا مشران صاحب حکم کو ریډم دای خلاف التم دی په ټول پروونس کې دی بګی ټول پاکستان کې دا هغه تفنه حکم دی بر مشران وای شه الیګل شی په ملک نه نه بنا کسٹم پیډ گاڑی ګرځي نه غلط گاڑی ګرځي نه با الیګل ویپن زی نه په منشاتی یو کوم شی اجازه نشته د ولس رویه څنګه مطلب د تاسو دلته لګه اوس دا تاسو دونه مطلب د استاین ورډ کار دی ولس تاسو سره په دې کار کې مرستیال کیږي یا مرسته کوي مطلب خپل غا ائیډنټیفیکیشن هغه کوي یاره ولس خو دا کوم پوی دی اب خوشحالی او چې کوم کلی دی نو اب خامخ رس صحیح سر مونږ دې د پبلک لپاره داسې یو نیم داسې ګاړې هغه شي کې یو پبلک میسج یو اویر نه داسې پیغام لاړ شي دا ویل شو چې کوم ګاړي ان ريجستر ګاړي دی په پروینس کې صبح کې څومره مهرباني وکړه دا ريجستر کې صحیح چې تاسو بیا تکلیف دی مسربل کې یو 26 شي کوم دی جرم دی هر سړی تور شي کړی دی او غیر قانوني چې نن پکې چیکینګ کې پته لګی دی ملک د ماکی کیږي دی ملک اغوا کیږي قسم قسم کرائم کیږي او پدغه قسم ګاړو کیږي چې نمبر پلیټ ټیک نه او 28 گلاسز نو مهرباني وکړئ شهر خپل کم از کم کشرام ته خپل دغه تشر قانون کې کم شي زیات هغه فالو کوي په بار ملګری خو دې نشي کولای په دوبۍ کې وګوره یا یورپ کې وګوره نو دا خو دې نسوار یو چونډې نشي ورته په دغه پاکستان دی کوتل ته سوروزي اړو تړو شو په لار روانه پروانه بډزیو کې نشه به کړی زوی سنشته نو دا څه ملته نو په لار خیر نه لیکن خبر راغو ضرورت سره نو مبر مجبور دی مو خبر دا غلط نور ولا لې ځای ګوري بیا رپورټ دی شي زوم د باټي ځلې په شي دغه ولا شه اے دغه او دا نمبر پلیټ ایلیګل دی دا نمبر پلیټ هم تاسو ډاټو سیو لګا دا سم سره لري کوم پروت دی دا کولو کا خو یې نه کولو کا چې دا نمبر پلیټ ور دیګه کې پروت تلګرام والے جمال صاحب د دې سوال یې شنه دی ویلې شنه دی یو 20 گلاس دی ته وره صحیح او په ډاټو هم دی خو یې خلک هم دا څه څه ویلې سالم دوم راکړی دی چې دا او نمبر پلیټ دی شته دا دی کمپیوټرایز څه دا اوریجنل اوس ولا غوا دا اوریجنل نمبر پلیټ دی دا بیا څه خبر لري ها دا خاص اوسو کې چې سر پدی فینسی نمبر پلیټ باندې مکمل پابندی دا یاره پابندی دا چې نمبر ته تاسو ګوره څنګه چا لکه دې کې اوس نمبر نه دا دې نمبر اوس لګتا ښکاری نه لګتا کوم مثال چې د ایکسیډنټ اوس یو کړل ته به څه دا سیو په سیمه کار دی ایکس ته اوس ویټ دی تاسو شي نو نن څلور پام سم دا راځي خو یو کېټ دی کنه لګه اوس مو نه فنم نه راګی چې کوم کوم دا سي مطلب چې سیویلین کای خو بیا مې خبره نه اوس کو یو د دې دې نه چې ته ان یوګیټ سړی دا کارو کې سړی ویار بس تعلیم نشته شعور نه او کو چې ته ماشو مې مګ سړی ویار ورکی دی کمې شه دي نو دا شي کې دې شي دا غاړې سره د ماشو ما مې بیا د خپل نه چې دا ما خپل لیکل خپل سره هغه بشکره سره تاسو بس غلطی سے